الله پاک جنت ورکی زما د سترګو په وړاندې وښته په یونان کې او بس هغه ته دی الله پاک جنت ورکی او قرآنی ته دی الله پاک صبر سلام نور کې ډېر احترامات زه دا ټیم په مسجد کې هم د ملګري په تاسو سره یو غلې غالي سال ته نور په موږ راتلو کیپټن ته سره یو ته بوسنیا یو کیپټن دی هغه ته را روان شو نو دا باندې داسې په لار کې ملاو شو په دې سره خبرې اترې کوو چې په لاره کې څومره سخت دي او دوی څنګه راغله دوی د سربیا نه څنګه راوړېده دغه ته پوښتنه ترې راځي چېرته ځم السلام علیکم علیکم سلام اول سره خپل تعارف وکړه نامه دې سره کوم استاد نوم مې فضل وهاب دی د افغانستان اوسیدونکی یم او بل باندې هغه هم د افغانستان دی او لما سره یو ځای راغلی دی تبدیل دی فادر ته ووا دا کوم سفر چې تاسو وکړو تاسو اوس اوس نه درته درته ته پته شته او ښه دا خبره دی چې موږ سره ملاو شو تاسو موږ چې را تاسو په لته دی ګاړي کې څه شری شو بیم تعارف درښه په مونږ نو خو لږ یو څو خبره ته شارټ کټ وکړه دا لارې دا تاسو راځي په دی باندې په دې کې چې څه دی یا په دې کې کوم څه کې تاسو ګورئ دا کنه خا دا ډاډه راځي چې حساب په دې باندې نه راوځي لارې خو دا خو واضحه ده چې قاچاقي لارې سختې دي عینن سختې دي دې کې وهل شته ډبول شته وژل شته سکنجه کول شته دي همداسې نور نور په عزت سره د لوبې کېږي هر څه به په ځان باندې دبه راځي ځکه زما نه خپله ډېر ملګري بس یو تن چې مسافر وو هغې ته د الله پاک جنت ورکړي زما د سترګو په وړاندې وویشته په یونان کې او بس هغې ته د الله پاک جنت ورکړي او قرآنۍ ته دي الله پاک صبر نو دا کوم کس چې وویشته ته وایه چې یاره وفات شو دا د کوم ځای و دا خپله د افغانستان ښه دا کله علاقه وشوه دا تقریبا داسې ووایه چې دوه میاشتې وشوې چې یونانیان یې وویشتو بېرته یې واړو ترکیه ته چې تر څو ترکیه ته اړو درې ساعته پې تېر شوي وو د وینې د کمښت د وجې هغه بېچاره خپل ژوند له لاسه ورکړو ښه تاسو چې را واوړېدې دې بوسنیا ته دغه ځای کې څه سخته وه یا مثلا ته بلغاریا ته راغلې داته څه سخته وه دغه شاکر دا دلار وو خپل مزل راته ووایه تا څه وو نو سخته خو دغه ده چې دغه هغه لارې چې په موټرو کې وهل کېږي هغه لارې چې د موټرو دي هغه موږ ټول په خپو باندې وهلې دغه کو فکر وکړي دغه اوس نه هم دغه کاره معلومه ده چې دغه مسافرو په دې ځنګلو کې شپې تېروي په دې ورځې تېروي تقریبا په میاشتو میاشتو داسې نه چې یوه شپه یوه ورځ دی کې هر ځای دی کې کو حیوانات خو ماتېدل کېږي ځکه چې دغه لارې خو مناسب داسې هغه لارې خو نه دي چې مقصد یو ډول وي ته کې ډېر مشکلات شته دي تاسو سره یو خبر وخت وګل چې راوړي پر ویډیوګان کې اکثر دی وهل ټکول پر او دیمګا څه کسان نه واړه ونه دا خبرې دی وخت کولی هو نو دا خو د سیده چې فکر نکړې مونږ خپل دوه ملګري زه سره خپل موما یو ګیم مو هو تقریبا 15 ورځې ما په یونان کې تیر کړې نو بس قسمت په کې نو چې موی نه ولو به ته ریپورت او هغه وخت کې چې موږ په ځای شو ما چې زما د خپل دوه خپل تلی چې و هغه نو د مزل وهلو تقریبا 14 ورځې چې دی ما مزل کړو نو دغه وجه هغه تلی هغه مکمل ختم شي او په سرو وینو بدلو نو دغه سختې دغه تکلیفونه په کې شته دا به منې ښه دا خو دغه شه د ټولو دا کوم مسافر ژبې دا روان دا خو ډېر نارمل زندګي ده وهل ټکول کنه بیا دا خلک نه مني چې بس یا مرد یا لندن دی د ویډیو مقصد زموږ دا دی چې دا ملګری په خپله دا سختې پې تېرې شوي دي او دا خپل پښتنو ته دغه فریاد کوي چې وروره مه راځئ دا لارې سختې دي د ژوند دغه پکې کم دی او خطر پکې زیات دی نو اوس روانې ته چېرته سرایو ته روانې پایتخت ته څه لار دې معلومه ده چې کوم ځای ته به ځي چا خواله به خوړې چا د روټۍ موټۍ چې پروګرام دی داسې څه لار دې شته که نه شته دا خو واضحه ده چې یو اول ځل باندې څوک راشي هېڅ ورته نه معلوم کوم طرف ته لاړ شي څه وکړي څه پیدا کړي او څه وویني
یو چانه وختنه وکي نه دلته مونږ د دې ځای په ژبه پوهېږو او دا خلک چې د انګلیسي سره نه دي بلد ولې چې که څه دلته ځینېبوسنیایي څلور ژبې دغې ژبو سره مونږ نه یو بلد او نه هم دا زده کړي دي او نه دا د ده کتاب مونږ لوستلی دی نو دلته مشکلات ډېر زیات دي اوس پلان دا دی چې په خیر سره صرف د موټر نه کوشو نو نور رب ته پته ده نو پلان هم دا دی چې چېرته دغه کم پیدا کړو د دولت د خوا نه چې پولیسو پر کلی د مسافرو لپاره او دوی له د بس یو یا با د ایتالیا په لور روانېږي که نه جرمني ته به زه کوم طرف ته اراده کړې ده تر اوسه خو مې پلان داسې دی چې صرف ایتالیا پورې دی خو اوسېدل مې هلته نه دي تر اوسه پورې انتخاب کړی چې مقصد د دې ایتالیا کې اوسېږم خو زما پلان دا دی چې مقصد یو بیری ایتالیا ته په خیر ورسېدم نو بیا نور ملګري په نورو هېوادونو کښې شته دی په ډېرو هېوادونو کښې ملګري لرم نو بیا به د هغوی نه دغه د هېواد د مشوره اخلي مشوره د مشورې په صفت لکه د هېواد دغه کردارونه د هغوی سلوک د مسافر سره د مسافر بس مطلب ځان دپاره به یوه ښه زمینه برابرې بیا به زه چې کوم ځای کښې د مسافر یوه ښه زمینه سازي همالته به انشاءالله زما افغانې چې راغ شو ژوند مهم دی ژوند مهم دی بالکل غریبانان په ورکه پسې ګرځي خپل ځان ته د ښه ژوند لار برابروي الله دې وکړي چې د دې ژوند دا لارې ورته اسانه شي او آینده یې ښه شي څوک چې دې ښه شي الله هم کامیاب او خوشحاله ده ما ورسرته وایي خو ډېر زیات تکلیفونه هم تېر کړي دي الله تاسو ته دې وسیله درکړي مننه خوشحاله اوسئ.